په شوقدر منسوکا کلی کې د جنکو سرکاري پرایمري سکول چې د ماشومانو شمیر پکې لس کم سل دی، ولی استاد پکې یو ده، نو ماشومان وای چې هغه نشي کولای چې ګنخي زده کړې وکړي. د سکول ودانی هم کم ده، او بل دا چې د سکول نه ماشومان نور سکولونو ته روان دي. موږ ټراټینم نشته، موږ سمزان له موږ حکومت یو بل میسرولي موږ په زمکه کې ټراټونه نشته، چې میسرانش موږ ویل ته چیروندو وکړو. ماشومان وای چې کله استاد سکول ته رانشي، نو هغه ورځ د سکول په انګړ کې لوبي کوي، او دغه ماشومان بیا د سکول د چوکیدار لپاره هم مشکل پیدا کوي چې کله د سکول د ودانې بهر تزي او کله کوټو تزي. لکه ماشومان په ګیټونو وځي، په څو تر بیا ته ګیټ ته ولاړی، مې بس اکثر ګیټ نه ته بس بند کړي چې نه به وځي. او چې ماشومان بیا اکثر ته وي، مې چې دلته چرندو کوي، بیا په چرندوګانو باندې مشغولي، او بس مې سی بد ډیر داګه د وځي نه، لکه سکولم لکه شاړ تسي شو چې لکه د کلی ماشومان وړېرو سبق ویل، خو د دې د وجې نه اوس نه وي، مثال نشته دی اوس موږ ته سبق څوک وخي.